بسم الله الرحمن الرحیم دبرې نه نن مو الکترومagnetic انډکشن کې لینز لا سټډي کوو. لینز لا نه بعد بیا موشنل ای ایم اف صحیح شو. اول لینز لا لږ ایکسپلین کوو. لینز ویلي څه دي؟ لینز لا Lenz law. What is Lenz law? This law states that the induced EMF always produce This law states that the induced EMF always produced in the coil due to the relative motion of magnet or coil in such a way that it always oppose the cause which produced it. پښتو کې ځان کوو. لینز دا ویله کله متپاته دي دینه مخکې لینز ته پاته او پیراډي تاسو ته ویلي دي پیراډي لا مې بیګه کړې دغه بیا ویډیو وکړئ صحیح شو. پیراډي لا ضروري دی. پیراډي لا کې بیا مو ویلي دي نیګیټیو ساین شوز دیټ لینز لا هغه ویله پیراډي خو دا خبرې کلیر کړي چې کله مو یو کوایل کې میګنیټیک فلکس چینج کوو هغه کې چې پیدا کېږي ای ایم اف پیدا کېږي. خو لینز دا خبره ورسې ایکسټینډ کا څه دا ای ایم اف داسې پیدا کېږي. ای ایم اف به چې پیدا کوي کرنټ کلیر شو. اصل کې کېږي چې دلته وکړئ میګنیټیک فیلډ کې یا ایریا کې دغه دوو کې یا بي کې یا ایریا کې یا بي کې چینج راوله یا ایریا کې چینج راوله دی وجې نه چې راسي فلکس کې به چینج راسي. فلکس کې به چې راسي change in flux برسي. the change in flux بچه کوي EMF به produce کوي کوم induced EMF به produce کوي induced EMF به induced current پیدا کوي. خدا انډیوس کرنٹ بچے کوي دا به اپوز کوي چې به کوي دا خبره ډیره امپورټنٹ ده. اپوز به کوي چې به اپوز کوي دا چینج به اپوز کوي دا کوم کاس دا چینج ورولې ویني چې دا چینج راغونه فلکس چینج شو. دا فلکس چینج شو نو بیا انډیوس ای ایم اف پیدا شو. انډیوس ای ایم اف پیدا شو نو انډیوس کرنٹ پیدا شو. خو لینز ویل چې دا انډیوس کرنٹ به داسې پیدا کیږي چې دا کوم کاز دی دا کاز به چې کوي دا اپوز کوي. فلکس تعریف ته او بی حضور زين بلاك تنشي تبسي اي بو برودكت يو تنشي يو بي تنشي يو بي تنشي يو باركا تنشي
خو ما اندازه دی this change cause the change in flux. This change in flux cause the induced EMF. یعنی دا induced EMF پیدا کو دی induced current پیدا کو لینز دی ایسے دی induced current یا induced EMF دسی پیدا کی کسی تو cause چه که همیشه پر اپوز کنی statement خاصون شو کنی اوس دا اپوز نی لگی خبری کو بهم تکلیری کنی روش بیٹا داتی وقتی یو هغه explanation کو یو والا هغه اخیری explanation کو به میاد تا کنی حاصل کی دی چه وکړ دالتی وقتی دا مې داسې جوړ کړو 3D نه شم جوړوی دا ځای کوم دی دا دی خبرې ځان کوم دا پیس دا کوم چې تو ته درېږي دا کوم پیس دی دا دی مو دا جوړ ته هم بور اوس دې چې وکړم دغه لینز نارت پول نږدې ویلو چې ویلو خبر مې ښه ځان کړی څه کله یې نارت نږدې مې وړلو که نه دې ته داسې میسج دیده لکه چې ورته ورته څه ما راسه پریکټیکلی که ته نارت یې خالي کوایل ته چې ټچ نه دی څه نږدې کاپر نه مقناطیس اثر کوي نه کوي مقناطیس نه بیخي اثر کوي نه کاپر مقناطیس نه اټریکټ کوي د پودل بچي دا واړه بچي د پښتنو هغه ته پاتې وي کاپر سلور المونیم دوی نه مقناطیس اثر نه کوي مثلا پوسټ په ایگزیکټ دا کاپر وایر دی بجلی اثر ټچ نه دی نارت باندې دې ورولو چې داسې ورته ویله څه ما راسه چاته یې ویله اول یې چاته ویله لینز ته یې ویله لینز چې کول د خدای ته نه رحم وکړه لینز چې کول لالو نارت پولې نږدې وړلو چاته دغه کوایل ته داسې برخیده نه بلکې یقینا یې ورته ویله څه ما راسه خو څه کله یې وریا کول او بیا الټه خبره شوې داسې ورته ویله لکه ماسه مې دې طرف ته تللې کې یالاله ورته ویله څه مارسا و بریا بتللی پریا ورته رسم ماسا clear شو کنه شو any question تو question هنی ها اوس د کیږي چې لکه زه تاسو نه پوښتنه کوم ها لینس ویله څه کنار تی وړلو یا کوایل ورته له سمارسه داسې زور پر راتلو دا کې کسه ورته له داسې زور په محسوسېدو همداسې کوریاخ کې دی زور په محسوسېدو په خبرې پوهېږي که نه پوهېږي مطلب پرې کنه ما ته سوچ کوم دې نه دا اندازه ولګوله چې پښتو کې ویلی شو یعنې دې ځای کې د هغه چوک پیدا کوي کرنټ دښتې د کرنټ پیدا کېږي اوس ورته پاته لګېدل دی د کرنټ د دا وړله د ایمولوز دې پیدا کوي ویلي که دا مومنټ ونه کې پلکس نه چینج کېږي نه دي چې وکړه دې ورته له سماره سماته اپوز یې کړو مخالفات یې وکړو چوک یې پیدا کوي هغه مخالفات کوي لکه موږ تاسو انسانان یو پیدا چوک کوي مخالفات یې کوو که نه دې کوو سرکش شو که نه ټول غټ هیرومندار داسې یې وي بیټه محسن کش تو محسن کش یو بیٹا خودی منه بیاد بیٹا پیدا ویم آقا کنی دلتی انداشه ده دا EMF انداشه ده induced EMF دسی پیدا کیگی induced current دسی پیدا کیگی تو با دسی پیدا کیگی ساقا کاز با اپوز که ایسو کم دی پیدا کالی کوشش کی ایما مطلب داره دلتی اخشه یعنی دی که اوزی current direction کاشون خاصی نورد چو با اپوز کاشی نورد تا چو بیلشی سمارسا نورد کلا دا کیگی یعنی دا پکارده دا پیسی نورد شی توستا موتریکا خیلی نموزی دلتی تکیده و کنه بیٹا پکار داره دلتی اخشه دا دا پټولو په پټو دلته اوسه دا دې دا اوسه اندا پول مدا شی ولا بلو دا ته تاسو مختل دا شی دا مغا افریقا دا مچو ګراو نورت اوس کا کرند شي هغه نه ورنوتو هغه چوک شو څه چونه ورنوت سو دا باندې وروته نورت یدي باندې کې کرنٹ ډایرکشن معلوم شو دی وخت په کرنٹ کوم طرف ته پیدا کیږي پور طرف ته دا وخت دا کوم طرف ته وروته دا طرف ته وروته متیل سره وته دی اوله طریقه مې تخلیص دا کرنٹ ډایرکشن کیږي نو دا کرنٹ دسي وخت دا کرنٹ دسي وخت دا نور شو کنه شو یدي ما دا لینز نو څه کرنٹ ډایرکشن من مواشو ویل څه دا نور ته چوک ویلې شي نورت ویلی شي چې دا زه نورت کوم نه کرنټ دا نورت کله کېږي چې کرنټ ډایرکشن کوم طرف ته یې بیټه دغه طرف ته چې دې کې کرنټ ډایرکشن دغه طرف ته دلته څنګه کوم دغه طرف ته او دلته
रोन दे उस दिस क्या ऑप्शन में राइट हैंड रूल पे मुताबिक देख करंट डायरेक्शन की गिलो कम विल शूज पॉइंट टुवर्ड्स द नॉर्थ शूड असा kada north opus kai idi mele kada north wa passo walo na beci ini ka north wa passo e north si massa matla ne kido chiki ki so o so para pukor de current direction chishi beta ulta shi clockwise no ma biha vi ki clear hai hasro push na galacho ubuna maka هارني بوش بكناش راسي دابا كيس كيا وقت سوبر خير وكذا خبر كلير دي بس نورا خبر خاتم ده da scoperta da magnetic field की movement है तो यो हावी तरीके से induced current direction में मौलिक तरीका स्टोडे aga come tricare aga andare se era positive dalti tools su negative alti pozzo hata yode aga ne lavamo tutti su direct current direction man moshi right hand right hand sabo scriva video right hand tool rules ne to da ce da current kun taraf tare mas taraf tare da force bakhali da force right force da force so da si to me da force da sta shu da chu field tik shu kana shu करंट कुम तरफ शो पुर तरफ यानी कदा जदसी तो आवाम मैं दा सारी मख्तर आवाजी दाई नन नवाजी दाई इनन नवाजी तखती करंट कुम तरफ शो दा कन्वेंशनल करंट हो यानी पॉजिटिव को पुर दा कुम तरफ शो वेल सो फैर दा इनन नवाजी फील्ड डायरेक्शन ये खबर देखो हो उसका Who's that Joshua? Haval cheo. Coil. So kala movement ko erko. Current carrying coil. उस current carrying coil de chiki yakhne magnetic field ki da badini जोर या लगाई. उस दा जोर ku medal molmi ki left hand. The conventional current ki takni जोर kum taraf ta shu. Bahar to dakni जोर kum shu. Ina. Madle da de kum taraf ta biyam da chuki biyai do kum taraf ta biyai. Mas taraf ta वो आगा करंट कैरिंग कॉइल शो तो कला करंट कैरिंग कॉइल शो आगा की टॉर्पेडो को यगाई कुम तरफ ता जोर लगाई रे ना तरफ ता अपोजिट को कने को यस इदी डायरेक्शन में चीज की दा कन्वेंशनल करंट तो सम होता है कि पॉजिटिव शो दे दा कुम ता पॉजिटिव है दा की करंट फटे दो शो कने दा उस करंट में गई इदी पॉजिटिव टर्मिनल कुम दे दा का वाली दा जी की दा वो तारो के positive da si o khoda da positive shubili da zda tor tachko mawlo matabo maka kam jyoti makasa sakala mada tachko da positive na desilolo kana lolo se chona lolo positive se chona sia kabe chubi positive ko vi khoda matabo maka da ba chubi terminal nishimal that positive show ko khabara da ko da viri direction change ke magnitude change ke digam khabare mi ki clear kar ke aur yaad ta ko da us faksa da se bi to chere da us chere to positive viri do makhtara wande usunim chakar bandi da kum taraf tarawon show sarta do buk che bi hiu kai dia do negative bi da us positive show मैं दे मुकुम प्लग दे काना इदी का दकुमे आगे दिखा दो 100 वाली 50 हर्ट्ज दे बिगा वीडियो की मैं क्लियर कर दे दो 100 वाली दा यू टर्मिनल पॉजिटिव की यू नेगेटिव की मैं यू टर्मिनल कला पॉजिटिव की कला यू रे पॉजिटिव यू रे नेगेटिव यू रे पॉजिटिव यू रे नेगेटिव so this was all about the Lenz law statement of खबर मत किया चुगनी हुई जी सर अपन